شرلینی وستروف ډیر په احتیاط لکور اوزی لاغه وخت چې وباخ پر شوې ده د یاول زل دی چې خپل یالت نه راوتلی ده. وستروف د هوایی یالت څخه د جمهور غوښتونکو ګوند استازی ده. هوایی اکثریت دموکرات یالت دی او د کرونا ویروس له وجې پکې ډیر بندیزونه وضع شوي دي. Our economy is decimated. We have zero tourists coming. زمونږ اقتصاد تباه شو. هیڅ سلینه ناراضي رستورانونه بندي او خلک وای دای د هلار نه ده او دوام به ونه کړی. د یو جمهور غوښتونکو لپاره په اوریګن ایالت کې ژوند کول آسان نه دي. د دې لیبرال ایالت په مرکز پورتلاند کې د دریو میاشتو لپاره د تور پوستانو ژوند ارزښت لري مظاهره وشوه. بل کروئر وای ولسمشر خپل وسه وکړه چې دغه مظاهره پای ته ورسوي. کله چې هغه په پورتلند کې د پاتسون د آرام کولو او خاموشه کولو لپاره د فدرالي او ملي منابعو د مرستې وړاندیز وکړ، ښاروال او والی دواړو خبرو ته پام ونه کړ. د هغوی دغه کار له جمهوریت غوښتونکو پرته حتی د نورو خلکو هم خوښ نه شو. د کانساس ایالت استازی مایک کوکلمن وایي هغه د دموکراتانو کنوانسیون ته غوږ ونیو خو هیڅ کومه نوې خبره پکې ونه اورېدله. ما کنوانسیون ولید او ډیر څه چې بایدن وویل هغه پر ولسمشر باندې بریدونه وو. هغه هیڅ ونه ویل چې که ولسمشر انتخاب شي حکومت به څنګه وي. جو بایدن د کالیفورنیا سناتور کاملا هاریس د مرستیال په توګه ټاکلې ده چې د یو ستر ګوند په ټیکټ کې لومړی تور پوستي او هندي ول اصله امریکایي ده. دموکرات ګوند داسې تمه لري چې هغه به د ښځو رایې ځان ته جلب کړي، خو اوسروف چې دوه پیغلې لونې لري وایي د کاملا هاریس په دې وړتیا شک لري. زه نژادي سیاست نه کوم. زه په خپله د مهاجر مور او پلار لور یم. په پوز کې مې دنده تر سره کړې ده او غیر سپین پوستې ښځه یم. د رای ورکولو لپاره د کاندي دغه مشخصات یو هم مهم نه دي. د جمهور غوښتونکو د غونډې ځای ته نږدې دموکراتان هڅه کوي چې د خلکو نظریې بدل کړي، خو د میشل هانول نظر بدل نه شو. پر ما یې اثر ونه کړ، بالکل نه. د ولسمشر ټرمپ ملاتړی یم. ما یې له 2018 کال ملاتړ کړی. زه باور لرم چې هغه دقیق داسې کس دی چې موږ پرمختګ کولی شو. هیڅ امکان نه لري چې زه به د هغه پر ځای د جو بایدن ملاتړ وکړم. په شمالي کارولاینا ایالت کې د کنوانسیون د تالار شاوخوا کلک امنیتي تدابیر نیول شوي دي. د دوشنبه په ورځ په ژوندۍ بڼه مراسمو کې د هر ایالت په سر یوازې د شپږو استازو د ګډون اجازه ورکړل شوې ده. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.